Let's go! Good over. Shabash. Over. Zahid. Rashid. Camera ke? Yes, sir!
بل هفته مونږ سره کرکټ کې دي سره ټورنامنت او وقار پیژنې وتا نه او وقار نه هغه څوک دي نه پوهېږم چې ما دا چېرته کتلی وو ما ته مې ما بېخي کتلی دی ما ته مېسېج کړلی وو ایلې ته څو دفي ویلې بیا وایي عزت څنګه دی ما تھکې تھکې بیټسمن
خلک لو وکي مونږ ټول پیږي اوسه ټول تا ور لنه کې خو هیڅ څوک نشته زاهد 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 نه څو په پرځه Sana ola.
دریدا نه په قرار لاس خلاص کې به اوله بلا نه خیر Ahí que favor. سناولا صبر صبر بلال بلال لا لا صحیح رواني بلال ډیر خرواني
Last ball. Right. Last ball. Get away, Thank you.
بال دالے کے کھیل چکا وڑا خود سے ¿Qué?
Yo,
Yeah.
جدا. I can't see your dad. Can you see your dad? Yeah. Where are you? I can't see his dad. Is he playing or is he in the lobby? He's right there. What's that? Can you hold my dad? Thank you.
Catch coming, it's not ready, catch coming. Do the ball.
اولاد انا اولاد بچیم بیخی گپ گپ کی دی خورا لے اخو تو چلے Thank you.
ډار شم نو نه سکور مرو ډار امپایر سکور ون دا ګور هغه سترګې پټای پیټا وای خالي ها ګورې وټه هغه خالي پیټا وای هری پیچ سه
Thank you.
Thank you.
ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਗਾਈਡ ਕਰੇ ਜਦੋਂ ਫੇਅਰ ਕੈਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਪਿੱਛੇ ਕਈ ਵਾਰ ਆਪਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੱਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਸੇਮ ਥਿੰਗ ਕਰੂੰਗਾ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਕਾਲ ਰੱਖਿਓ चल रहा है यार स्टिक टू इट बॉय